خبرونو دوا د پاکستان حکومت تازه تر زرو ډیر افغانان نیولې دي او بندیان کړي دي. له دې سره اسلامي امارات وایي چې له پاکستاني چارواکو سره خبرې کړي دي ترڅو دغه افغانان بیرته آزاد کړي. بلخوا پاکستاني چارواکي وایي چې دغه افغان کډوال په ناقانونه توګه پاکستان ته راغلي وو او تر دې دمه یوازې د دې زرو کسانو له ډلې دیرش تنه یې آزاد شوي دي. د همدې خبر په تړاو نن په خبري ټولګه کې له سیاسي شنونکي شهسوار سنګروال سره بحث لرو. سنګروال صاحب، بحث په خیر راغلی. که دا وایي چې ولې تل ګاونډي هېوادونه له افغان مهاجرینو سره ناوړه چلند کوي، ستونزه په څه کې وینئ تاسو؟ سلام علیکم. لومړی تاسو ته او بیا درنو لیدونکو ته احترامونه سلامونه وړاندې کوم. چې دا لومړی ځل نه دی چې پاکستانی پولیس په ډېر وحشت د افغان کډوالو په وړاندې باندې دا ډول چلند کوي، خو په دې وروستیو کې لکه څنګه چې تاسو وویلې یا په ډله ییزو رسنیو کې چې موږ لولو، هغه هم په هېواد کې دننه او هم له هېواده بر، ټولې ډله ییزې رسنۍ په یوې خولې دا خبره کوي چې د پاکستان پولیس په ډېر وحشت او دهشت د افغان کډوالو په وړاندې د بین المللي قوانینو خلاف ناوړه چلند کوي. تاسو ته معلومه ده چې تقریبا د پاکستان د کراچۍ په ښار د سند په ولایت کې تقریبا د 1300 کسانو په شاوخوا کې چې خپله افغان کنسلیټ دا خبره کړې ده چې افغانان نیول شوي او له ډېر بدو نه. سنګروال صاحب، د ځینو راپورونو له مخې دا ډېری کسان قانوني اسناد هم لري، دا هم نیول شوي دي له دې کسانو سره؟ بلې، هغه د ملګرو ملتو د قوانینو په رڼا کې چې د مهاجرینو دپاره کوم کارتونه ورکړ سوي دي، بلې هغه کارتونه هم دوی سره سته ده. ولې دغه 1300 کسان چې دوی نیولي دي او کله چې دوی خوشي کېږي او پولیس ته زر ډالر غواړي، ډېره بده خبره خو دا ده چې تقریبا په دې کې 250 ښځې هم شاملې دي. او له ډېره ناولې خبره خو دا ده چې 300 ماشومان هم تقریبا په دغو بندیانو کې دي. او څلورمه ډېره لویه غمیزه، لویه تراژیدي خو دا ده چې یو زوی پلار په بندیانو له ډېرو ټکولو وهلو وروسته، چون هغه پلار یې سپین ږیری و، هغه یې ووژه. او هغه زوی چې اوس غواړي چې د پلار مړی له زندانه وباسي، دی ووځي، له ده نه زر ډالره غواړي. نو تاسې فکر وکوئ چې دغه ډول ناوړه چلند چې نه په انساني لحاظ، نه په اسلامي لحاظ، نه د ګاونډیتوب په لحاظ باندې په ټوله نړۍ کې شتون نه لري، ولې پاکستان له بده مرغه د پاکستان پولیس په ډېره ناوړه چلند باندې افغانانو سره دغه ډول ناوړه چلند کوي. سنګروال صاحب، ستونزه په څه کې ده؟ ولې پاکستان د دې نیولو په تر شا څه غواړي؟ له افغان حکومت نه څه غوښتنه لري په ټوله کې، که نه له نړیوالو نه څه غوښتنه لري؟ هغو بنسټونو نه چې د مهاجرینو څخه ملاتړ کوي په نورو هېوادونو کې، له دوی څخه څه غوښتنې لري؟ اصلي ستونزه په څه کې وینئ تاسو؟ اصلي ستونزه خو تاسو پوهیږئ، دا یوه تاریخي مسله ده. تقریبا له هغې وخت نه چې پاکستان جوړ شوی، دا ستونزه د افغانانو او د پاکستان ترمنځ موجود دی، ځکه تاسې پوهیږئ چې پاکستان د افغانستان په خاوره او د هند په خاوره آباد شوی دی. دا خو هغه اساسي مسله ده. خیر، موږ به هغه تاریخي بیکګراوند ته نه ځو، خو دغه د 40 کالو په موده کې تقریبا پاکستان د کډوالو سره دغه ناوړه چلند کوي. البته هلته دوی دوه موخې لري. یوه لویه موخه خو یې همدا ده چې دوی غواړي په افغانستان کې چې کوم حکومتونه دي په هغو باندې فشار راوړي، او هغه غوښتنې چې دوی غواړي په هغو باید ومني. دومه مسله همدا ده چې د ملګرو ملتونو یو شمېر مرستندویه ټولنې یا خیریه ټولنې چې فعال دي او د کډوالو سره مرسته کوي، دوی هغه دې ته مجبوروي چې د هغو د مرستو شمېر زیات شي او یوه لږه برخه کډوالو ته او نور دی چې کلونه یې تقریبا دا کار کړی د هغه په خپلو جبونو کې واچوي. نو دوی دغه ډول ناوړه موخې لري. د دغو ډول ناوړه موخو ته د رسېدو لپاره له بده مرغه چې په افغانانو باندې دغه تاوتریخوالي ته لار هواروي. سنګروال صاحب، تاسو د غوښتنې مسله یاده کړله چې پاکستان ځینې غوښتنې ممکن ولري، کولی سئ په ډاګه کړئ چې دغه غوښتنې به څه وي؟ نو که چېرته په تاریخي لحاظ باندې موږ ووایو، شاید خو دا غوښتنې خو یو دا وي چې دوی هڅه وکړي چې طالبان، چون یا اسلامي امارات اوس په ډېر
ناوړه حالت کې قرار لري، نړیوالو په رسمیت نه ده پیژندلی، د سیمې هیوادونو په رسمیت نه ده پیژندلی، او اقتصادي او سیاسي ستونزې موجودې دي. او شاید چې یوه خبره همدا وي چې دی دې ته طالبان اړ کړي چې هغه څه چې پاکستان یې وایي په سیمه ییزه سیاست کې یا په نړیوال سیاست کې، باید دوی د اسلامي امارات سیاسي کوربتوب وکړي. شاید د دغو سیاسي کوربتوب دپاره دغه فشار پرې راوړي. او که چېرته په لویه معنا کې ووایو چې په وار وار تاسو ته معلومه ده چې دغه ډول فشارونه په تیرو حکومتونو هم راوړي دي، این د سردار محمد داود خان نه راواخله، وروستی سړی چې په خپله اعتراف یې وکړو هغه کرزی و چې په وار وار پاکستانیانو یا پاکستاني چارواکو له موږ غوښتي چې د ډیورنډ کرښه په رسمیت وپیژنئ. نو دا ممکن ټولې هغه خبرې وي چې یو د بل پسې رامنځته کوي تر څو چې هغه موخې دی لري هغه په طالبانو باندې عملي کړي، ځکه چې طالبان اوس په خپله له ډېرو راز راز ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. سنګروال صاحب، اوس اسلامي امارات باید څه وکړي، څه کول پکار دي؟ آیا د کرښې دواړه غاړې پښتانه په ازاده توګه یو بل سیمو ته تللی سي؟ آیا که چیرې د هغې غاړې نه د پاکستان اوسیدونکي دې غاړې ته راوړي، فکر کوئ چې اسلامي امارات باید بالمثل عمل ورسره وکړي او که نه داسې ډیپلوماتیکې لارې غورې کړي تر څو دغه ستونزه په اساسي توګه حل سي؟ له بده مرغه دا ډېره لویه غمیزه ده، لویه تراژیدي ده. تاسو یقین وکوئ که کله تاسو د ډیورنډ د کرښې دواړو غاړو ولسونو حال وګورئ، هلته عدیره ویشل شوې، هلته اجره ویشل شوې، هلته دیره ویشل شوې، هلته وستل ویشل شوی، یو ورور اخوا پاتې دی، یو ورور دا خوا پاتې دی، نیمه عدیره اخوا ده، نیمه عدیره دا خوا ده. دغه ډول ستونزې خو له بده مرغه چې دا کلونه کلونه را روانې دي، خو اوس دستي چې کوم ناورین او کومه غمیزه روانه ده هغه د دغو کډوالو ده. او له بده مرغه چې دا یوازې په پاکستان کې نه، خا د پاکستان ستراتیژي خو هېڅ د پرتلې وړ نه دی چې موږ د نورو ګاونډیو هیوادونو سره پرتله کړو. خو بیا هم هر دغه ډول چلندونه ایران حکومت او د ترکیې حکومت دا ټولې کوي طالبانو ته په کار دی. تاسې د پښتنې له مخې باید ووایم، طالبانو ته په کار دی چې دغه ټول مسایل چې د سیمې هیوادونو سره او یا لږ وړاندې د کومو هیوادونو سره د افغان کډوالو ستونزه ده، دا باید حل او فصل کړي. څه ډول حل او فصل کړي؟ کوم نړیوال بنسټ ته مراجعه وکړي تر څو دغه ستونزه تر یوې اندازې یا بیخي حل سي؟ هلته بلخوا د ملګرو ملتونو د مهاجرت کمیشنرۍ چارواکو ویلي دي چې موږ یوازې کولی سو چې د هیوادونو له چارواکو سره په دې تړاو خبرې وکړو تر څو افغان مهاجرینو ستونزې حل سي. آیا اوسنی افغان حکومت په نړیوالو بنسټونو کې د شکایت حق لري له پاکستان یا هم ایران څخه چې د افغان مهاجرینو پر وړاندې دا ډول بد چلند کوي؟ که په لنډه توګه ځواب راکړئ. له بده مرغه تاسو پوهیږئ چې موږ په ملګرو ملتو کې اسلامي امارات استازی نه لري، او کوم استازی چې دا هغه د جمهوریت د مهال استازی دی چې هغه په بشپړه توګه نسی کولی چې د افغانستان د خلکو د حقوقو نه دفاع وکړي. نو دا خو یوه ستونزه ده چې زه فکر کوم که د ملګرو ملتو د کمیشنری ادارې ته چې د کډوالو په برخه کې کار کوي که هغې ته دا شکایت ورسیږي، دا یوه لاره. دومه لاره دا ده چې پخپله له دغو هیوادونو سره اړیکې ټینګې کړي. پاکستان د اسلامي امارات باید د پاکستان ته لاړ شي، د پاکستاني چارواکو سره خبرې وکړي چې دغه نه په اسلامي لحاظ، نه په اسلامي لحاظ، نه په ګاونډیتوب کې دغه ډول ناوړه چلند خو د منلو وړ نه دی. همدغسې ایران ته، همدغسې ترکیې ته، ولې که چېرته فرضاً دوی ورته ځواب ورنه کړي، افغانان هم یا اسلامي امارات هم ځینې داسې بېلګې لري چې په هغو باندې فشار راوړي. فرضاً تاسې اوس پوهیږئ چې په ورځ کې په سلګونو ګاډي د پاکستان راځي، د افغانستان له خاورې تیریږي منځنۍ آسیا ته. دوی کولی شي چې په هغو باندې فشار راوړي. نو که چېرته پاکستان
همیشه دغه ډول چلندونه د افغانانو سره کوي، نو په کار دی ته هم دی چې باید یو فشار دی هم په پاکستان باندې راوړي، تر څو هغه ستونزې چې کډوالو ته یا نورې سیاسي او اقتصادي ستونزې چې په بېلابېلو وختو کې تاسو ته معلوم ده چې موږ د میوې وخصي یو کرات یادی تعرفه لوړه کړي یا خپل بندر وتړي. یعنی دا ډول کارونه همیشه پاکستان کړي، باید د دې په وړاندې باندې طالبان جدي اقدام وکړي. لیکوال او د سیاسي چارو شنونکی شاه سوار سنگروال، ډیره مننه چې بحث کې مو سره ګډون وکړ. له همدې سره زموږ نننۍ خبري ټولګه همدلته پای ته رسېږي. تر بیا هم په لویو بښونکي خدای سپارم. پاتې شوي مو نیکمرغه.